Do revistam calea se ca pael de igual o bad Nepal o Pakistan termen o squad Bangladesh o Sri Lanka termen în lo baravana da van lo dala bahamd yak shambe poraz da Bangladesh lo dala sara Lahore ke lo balari do se ka lo para che kumi shpag lo dali di po di pur khabar ko kum lo dala sara der ziat unfit lo gadi di kum lo dalo combination ډیر زیات خراب کړي او تر دې دمه تر ټولو ډیر تاوان کوم لوبډلې کړي ستاسو شی تاسو مو ملتیا وکړي خبرونه کې را سره سمسور سر دې دې پښتو څه وایي مخکې له دې چې لوبډلو ته لاړ شو هر لوبډل باندې به بحث لرو ډیر لوبې یا ډیر لګونه کول د نړیوال کرکټ خطر خو واو دا پیاوړو لوبغاړو د کریر په ختمېدو کولو کې ډیر مرسته نه کوي چې کریر ورته ډیر رلند کړي نصرت صاحب سلامونه میو منای ما بالکل ډیر پیسې ګټل ډیر لوبیدل د خپل د انسانان دی ماشینونه نه دی حتمنه وجودونه هغه سي پوره مرسته نه شي کوي موږ او تاسو ګورو چې دغه هر لوبغاړي چې د مختلفو لګونو کې لوبیږي هغه د افغانستان لوبغاړي دی هغه د پاکستان لوبغاړي دی د بنگلاديش تازه د سریلانکا لیک پای ته رسیدلې و نو ټول لوبغاړي مصروف او په مختلفو لیګونو کې هم دغه وجه ده چې انفټ کېږي لوبغاړي او خپل کوم نېشنل ډیوټي چې ورته رسیږي هغه ته بیا برابر نه اوسیږي نو په دغه وجه باندې رښتیا هم لیګونه کله یې خو مرسته کوي له بلې خوا بورډونو ته تاوان هم رسوي ځکه انفټ لوبغاړي ورکوي افغان لوبډلې ته ځو خو له هغې وړاندې سریلانکا ته سر ښکاره کړو چې تر ټولو ډیر زیات تاوان دي د سیا کپ همداسي ده بالکل نصر صاحب د دوی د بالینګ اٹیک ور سره ډیر خراب شوی دی د دوی چمیر په نوم فرست بالر ان فټ دی وتلې دی مادو شنک په نوم یو لوبغاړی دی د دوی فرست بالر دی هغه هم په سیا کپ کې نشتا سرنګ دی د دوی سره چې نشتا د غراز د لاهر کومار په نوم یو لوبغاړی دی فرست بالر دا هم ور سره نشتا د دوی هغه ټاپ لوبغاړی دی په بالینګ کې حسرنګ هم غوتا سول د چپلن کن لیک کې دی د غټول لیگ غوره لوبغاړی هم په بیټینګ کې ډیر منډې کړې وي هم په بالینګ کې او ډیر وکټې اخستی وي نو حسرنګ ټول ته معلوم دی چې سریلانکا څومره ور باندې تکیه ده نن د بنگلاديش سره لوبه ده ممکن په خپل کوربتو به دا وېګټي ولې دوی ته خای په مهم لوبو کې چې کورې د باندې وي سخت تاوان ورسوي افغان لوبډله انفټ لوبغاړو سره لاړه د اسدالله د خولې زه خبره کوم چې ویل چې نجیب انفټ وو رحمت شاه انفټ وو راشد انفټ وو کومبل لوبغاړی هم کومل کوم انفټ وو عظمت د انفټ کېدو له امله د لوبډلې سره شته دی نه د افغان لوبډلې وضعیت به څنګه وي دغه لوبغاړي چې انفټ دي هغه عمره سل فیصده هغه هم نشي کولی لوبه هم نشي کولی کوم چې فټ لوبغاړی وي کوم چې انفټ وي حتمن زموږ او اسمان فرق لري بالکل نصرت صاحب موږ او تاسو ګورو چې کله کله لوبغاړي ځان لوبي ته برابر وي نوی فیصد اتیا فیصد فیلډ هم څنګه ګورو دا د وس لوګو نه نشته د سریلانکا سره نړیوال جام هم خطر کې ونیسي بالکل یعنی دا سې لوبغاړي شته ما موږ ما مرکاو وو اورید چې ما اسد الله خان په کې وای چې عظمت په دې هله باندې چې موږ ته ورلد کپ ته جوړ شي یعنی دوغمره ټپونه جدي دي بل خوانه نصر سه بزمنګ بازي لوبغاړي چې د خپل ګونو کې هم نه دی لوبیدلی ولې لګ هوا هم ګرم دي په سریلانکا کې ولوبیدل په بنگلاديش کې هم هوا ګرم ده دا مسایل هم شته ولې لګونه ډیر تاثیر په کې لري موږ تاسو په زیمبابوي کې لسوریز لګ ولیدو چې هلته هر شیبه یو لوبه وا یعنی په یو ورځ باندې بو دوه دوه کرتی یو لوبغاړی لوبیدو ګربز مونږ او تاسو لوبغاړی پکې و اب مې یعنی ما داسې حالات ولیدو چې د بونډري څخه د باندې دوه و کدرې افغان لوبغاړي ټپي پراته و ما فکر کوم یو عظمت یو لکه چې ګربز او کوم یو بل هم و نو دغه سي حالتونه و دا خو هر څنګه چې وی انسان دی خو گیږي جوبلي گیا غزاد کې وته برته جوړ شي بیا بلو به تراشي ولې تاسو خو دې کیسې مخې ته دي دغه ګربز مونږ او تاسو د پاکستان خلاف لوبو کې ولیدو چې ولوبو کې ډیر زیات په شکایت او ډیر زیات غو ستونزو کې او خو دلته اوس شیا کپ دی دی په سی شیا کپ کې خو ممکن لوبه موږ لرو دوا کبل پړاو ته زدري نو نورې لوبه بل لرو لدی ورسره نړیوال جام د چنه لوبه په کې لرو سره هم پلان کښته لرو هغه هم شته چې ته وښه خو فکر نکوم چې وم شه دا هم وایم چې دغه وخت کې
فکر نه کوم چې کېدل دومره ډېر ګټه ور هم اوسېږي، ځکه ممکن زموږ بعضې ښه لوبغاړي ورسره بلا هغه شي انفیټ شي یا څنګه شي، خو ما هغه تنګ دی ممکن ونه شي. نو زموږ سره انفیټ لوبغاړي شته په دې هیله چې دغه ګپ چې و دمونږ د دغه لوبو ترمنځ دغه لوبغاړي بېرته جوړ شوي وي، برابر شوي وي، په نیمه فټ ځان باندې مشکلات جدي وي. نصرت صاحب نه یوازې هغه لوبغاړی په تکلیف کې وي، هغه لوبغاړی لوبه نه شي کولی، نه شي بیټنګ نه شي کولی یا بالنګ نه شي کولی، د بلې خوا نه فیلډنګ ورسره ډېر خراب وي، چې موږ او تاسو یې مثالونه د پاکستان خلاف ولیدل. پاکستان به هغه لوبډلې په دغه سیا جام کې چې هیڅ فټ لوبغاړی به نه لري که نه شته، د دوی هم ځینې لوبغاړي دي. پاکستان نوی لوبډله لکه تا چې ویل د پوره قوت سره دغه اوس دا او د نیپال خلاف دوی دغه پوره قوت سره ولوبېدل. موږ او تاسو د دوی فاسټ بالینګ ګورو چې حارث روف دی، شاهین دی، نسیم شاه دی، درې واړه موجود وو. په سپینرانو کې شاداب ورسره دی، نواز دی، هغه هم موجود وو. بیټسمنانو کې چې رضوان دی ورسره، بابر دی، فخر دی، یعنی ټوله لوبډله جوړه ده. ولې په دغه لوبه کې د نیپال خلاف وا حارث روف ته لږ لږ څه مشکل پیدا شو، شاهین لږ څه د ډاکترانو د فیزیو د هغه لاندې وو، توجه لاندې وو بالکل. بل فاسټ بالران دي، ګرمي ده، موسم هغه وي، نو حتما دوی هم لیګونه هم لوبولې دي، د افغانستان خلاف لوبې هم وکړې. دلته هم فکر کوم مشکلات ښایي دومره جدي ونه اوسېږي. ولې هغه دوی هغه خپل هغه لري پلان لري، ځکه چې مهمې لوبې ورسره روانې دي. اول د هند سره لوبېږي، بیا به نړیوال جام همدغه سیا کپ. نو دوی خپل لوبغاړي د څار لاندې نیولي دي تر څو پورې فټ وساتي، ځکه پرون هم په دغه کمنټرانو همدا ویل چې په دې هیله چې مشکلات جدي نه وي. نو ګورو به تر اوسه خو فټ دي، وګورو چې راتلونکو لوبو کې څنګه کېږي. یوه بله رقیب لوبډله چې افغان لوبډله به ورسره د سیا کپ لومړۍ لوبه کوي، بنګلادیشي لوبډله، وضعیت څنګه دی؟ درې کلیدي لوبغاړي ورسره په دغه کپ کې نشته، تمیم، لټن داس او عبادت حسین، نور انفیټ لوبغاړي هم لري. نصرت صاحب، یعنی دغه دوه لوبغاړي چې موږ او تاسو یاد کړه، لکه تا چې یاد کړه، دغه لیټن داس د دوی یو له مهمو لوبغاړو څخه وو. یعنی په بیټنګ کې د دوی لپاره پوره قوت وو، تمیم اقبال د دوی لپاره په ونډه کې بهترینې لوبې کوي، دغه راز عبادت حسین هم همدغسې. ما نن ولیدل چې مستفیض الرحمن هم لږ څه مشکل لري. مستفیض چپلاس یا فاسټ بالر چې د دوی دی، نه پوهېږم دغه لوبه کې شته که نه، خو ما ولیدل چې دی لږ څه انفیټ دی، برابر نه دی. او د دوی فاسټ بالرانو نور تشبه نور ډکوي، نو هغوی ته هم مشکلات شته، کلیدي لوبغاړي له لاسه ورکړي دي. نو په دغه اوسنیو لوبډلو کې کورو یوازنۍ لوبډله پاکستان ده تر دې مهاله چې خاصې انجری نه لري، او ټول لوبغاړي برابر دي، او ډېر ښه فیلډنګ یې تاسو موږ او تاسو ګورو چې بهترین فیلډنګ کوي د هر لحاظه جو لوبغاړي دي. نور نو هره لوبډله ستونزې لري. د آسیا کپ یوه لټاپترینو لوبډلو هلته وضعیت څنګه دي؟ هند تر ډیره پورې هغه خپل ښه لوبغاړي بیرته ترلاسه کړي دي، جوړ شوي دي. سری شاعر چې ډیر وخت ټپي وو راغلی دی لوبډلې دپاره، فټ دی، برابر دی. جسپرت بومرا چې کال شاوخوا نه وو له لوبډلې سره، هغه هم راغلی دی، جوړ دی. شامی برابر دی، سراج بیټنګ کې ټول برابر دي. یوازینی کیل راهول دی چې د دوی دغه د لیگ دوه لوبو کې چې د پاکستان خلاف او د نیپال خلاف دي، دغه هو کې به نه وي، نور به نور لوبو ته بیا جوړیږي. نو هغوی هم تقریبا په قوت سره دي، یوازینی همدغه د راهول انجری ورسره ده. په ټوله کې د دوه رقیب لوبډلې چې افغان لوبډله به ورسره په پاکستان کې لوبې لري، سریلانکا او بنګلادیش، د دوی د دغه لوبغاړو چې نشتون یې د لوبډلې په کمبینیشن کې ډېر زیات تغیرات راوستلی دی، د دوی هغه پیاوړي لوبغاړي دي. له دغې نه افغان لوبډله په کوم ځای کې استفاده کولی شي تر دوی مات کړي افغانستان چې دی یوازې عظمت نشته. موږ په وروستیو کې مشکلات لرو، په وروستیو اورونو کې مشکلات لرو، د هغه په کله چې فضل حق شته هم دی، د هغه په شتون کې هم لرو. اوس ګلبدین هغه راغلی دی، موږ او تاسو هغه مرکه کې ولیدل چې د کریم جنت چې ډېر تورونه به دوی کوي. نو ګورو چې دغه ډېر تورونه موږ ته څوک کوي. ممکن د دوی څخه په لومړیو کې استفاده وشي، راشد لږ څه وروسته شي، مجیب هم خوشاله په وروستیو کې. نو باندې د دغه نیمګړتیاو څخه چې په دغه دوه لوبډلو کې دي، موږ کافي اندازه استفاده وکړو او بل پړاو ته په ښه شکل باندې لاړ شو.
رمې منوال په سیاقات کې د لوبډلو په شتون باندې خبرې کولې. یو ځل چې بیا لیدونکو خدای په امانی اخلو د نیپال په اړه کوم راپور شته هغه مو بیخي یاد ده. هغه داسې لوبډله ده چې په غټ لیول لوبډله نه ده، که لوبغاړي فټ وي کان فټ وي شاید ډېر ګټور یا نه ګټور حساب شي، خو د دوی لپاره یو ښه چانس ده چې له دوه پیاوړو لوبډلو سره لوبه ده. یوه لوبه یې په ډېره لوی توپیر وبایلله. نصرت صاحب هند هم ډېر زیات پیاوړې لوبډله ده، نو تر هغه ډېره پورې هغوی کې داسې خاص هغه ما نه دي لیدلي چې انفټ لوبغاړي پکې شته، خو که چېرته نه وي هم ښایي دومره تاثیر ورته ونه لري لکه څنګه په قدم ده د غټو لوبډلو سره لوبېدل ورته کافي ده. نو لوبډلو باندې خبرې کولې، تر ټولو ډېره تاوالي لوبډله چې د دغې اسیا کپ ده هغه سریلنکې لوبډله ده. که څه هم سمسور چې د دوی کوربتوب نه دی، خو لوبې د دوی په کور کې کېږي. یو ښه چانس و چې تر څو د بیا چمپیون شي. تېر ځل چې کوم اسیا کپ وشو په شل اوریزه بڼه چې دوی وګټه دا وارې که سړی ووایي دوی به د خپل هغه ټایټل نه دفاع هم کوي، که څه هم د شل ورځو خو ولې آسیا کپ و. نو درنو مینهوالو، په دغه کپ باندې به زمونږ ډېرې نورې خپرونې وي، نور بحثونه به وي. تاسو ملتیا وکړئ.